السلام عليكم. وعليكم السلام. نظر خیال ده په مانځه کې دومره ټوخي کې بغار راخلې ای مولای سه مولا دا وای والا چې ټوخي ته خشي اسینو چې ساره ته ټوکی افسوس چې دې خلکو ته پته وې دا په کومه ګناه کې اخته دي. سیپولا بچی څه سوچ کې دا چې هغه کسان زم په مولای سي پوسې خنداګان کوي. ملګرو تاسو مولا سه پوروی خان دی زماړه مونږ په مولا سه پوری نه دی خان دی د قشه دی کنه هم په علما پوری ملنډی کوي او چې بیا د نسوب ته پوسو کې چورلټ مونکر شي زما دی دوی په خپل لیدلې دا زماړه ستا و مونږ کی څه کار دی کا مونږ هر څه کو زما د بکی بشګه کار نشتا خو تاسو چې دا کم کار کوو نه دا خانه کوي. نن سبا د یهودیانو غش سازش داده چې د عالمانو احترام زموږ د زړونو نه وباسي کله زمونږ د زړونو نه د علماو احترام ووتو نو بیا به دغه کفار مونږ په اسانه ګمراه کوي خو لیکن دغه سوط به انشاءالله د دې غلط ثابتېږي. زمړه ته ځان دغه احترامونه کوه زمونږ څوک ولې احترام نه کوي. احترام نه کوئ نو خیر دی خو کم از کم سپک خو ته مه ګورئ که نه. سیب الله بچیا دا چې کور ته لاړ شو او دا خلک هیڅکله هم نه سمیږي. راځه دادی دا خلک ولې په مولای صاحب پورې ملنډې کوي. بچیا په هره محله کې داسې خلک وي چې د مولای صاحب سره مخامخ یو شانی او پشې چا پسې بل شانی. دادی دا چې په مولای صاحب پسې لاړ شو چې معافي ترې غواړو. زویه دا خبره دې صحیح ده. ښه السلام علیکم. وعلیکم السلام. بچی ته سره راغلی مولای صاحب پتا سو پورې آی کسانو ملنډ کړی نو زالو ما چې موافی دنه وغواړم. بچیا هیڅ خبره نه ده. ها زمونږ د سینې ډېرې غټې دي په دې کې مونږ ته هر چا خبره برداشت کولی شو خو دا خلک مونږ ته هر څه وایي هیڅ مسئله نشته. دا خلک مونږ پسې هر څومره خبرې کوي بیا هم مونږ غلطې لارې ته نه پرېږدو. صحیح ده مولای صاحب مونږ خو یو چې ته خپه نه شي. بچو نه مه خپه ولې به خپه کېږم. مولای صاحب دا خلک په خپل کار کوي. مولای صاحب تاسو ولې جیل کې څه کوو؟ دا ما یو بکنه په انګړ وا دغه په دغه کې جیل ته راغلم. تعالی حکومت څه سزا درکړي؟ ما د حکومت د دې ځای کې مانټو ته راکړ. سلام سیبو خوب دل نه راتلو نو ما وی چې راشه د مولای صاحب سره میلاو شمه او د یو مسلې تپوس پتی وکم. اوه ته زړه د مسلې تپوس کوا. مولای صاحب مې دا غول بخواګی کتار خو بای سو تا تپوس داو تا خو زما خو بارم کو ته د مسلې تپوس نکړې نو خبره نه وا ته ایله به ده بیکار سوال تپوس وکو اسی دې له خوب خراب کو. مولای صاحب تم خوب کوي ولې زه تا ته انسان نه کارم. آزه صحیح ده.